اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. گران و محترم و زده کوونکو او د معارف تلویزیون درنو لیدونکو، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. خدای وکړي چې ښه ورځ مو پیل کړي وي او د خوشحالۍ جامې په تن ولرئ. دا د زبیح هم ستاسو په حضور کې سیف الرحمن وردګ. زموږ تاسو د درس موضوع ده نن میکروسکوپ دی او اووم ټولګی دی او دوم ټولګي فزیک دی او درس دی درې درشم درس دی. صفحه چی دست پگت یاده مخی چی دی میکروسکوپ پیجنده ده او دی میکروسکوپ دی استعمال زوینه دی او پاوردانی جون که دی میکروسکوپ اهمیت یاد ده دره هدف همه گتاسی رو چی تر آخر دست با گتاسی منتاسی انشالا ده لاس کن ده وقتا بگوری میکروسکوپ شپگت همه صفحه کده یاد گران محترم از دکه بانکو خواه مخی دونه چی پر نیوی درس بانده شروع کو مگتاسی تیر رو از کارخانگی در کرده و چی کارخانگی ده و چی دی نزدیک بین سرگو او دوربین سرگو تاسو په کور ته لاړ شئ، تاسو خپل سترګو ته شان ونیسئ، ووینئ چې څوک نزدیکبین سترګې لیدي او څوک دوربین سترګې لیدي. تاسو کېدلی شئ هغه شان چې څوک کوم پاملونه او کوم شاګردان چې نزدیکبین سترګې لیدي څه شان ولیدل او کوم چې او دوربین سترګې چا لرلې. تاسو کېدلی شئ یاداشتونه په کتابچه کې لیکلي وي، زه یې ګورم، خدای وکړي چې زه شوی وي. اوس به راشو مخکې دانه چې په نوي درس پیل وکړو، یار په تېر درس باندې یو مرور کړو. گران محترم زده کوونکو، موږ په تېر درس کې چې دی د سترګو عیبونه ووی، خامخا وخت عیبونه په دوه مانا چې سترګې عیبونه لري، یعنی یا به نزدیکبین، یعنی نږدې شیان بویني، لرې به نه ویني، دا یو عیب شو. او بل چې دی لرې به ویني، نږدې به نه ویني، دا بل عیب شو. موږ تاسو ووی چې یو به نزدیکبین وي او بل به دوربین وي، یعنی نږدې شیان ښه ویني، لرې نشي لیدلی. دا چې دی نزدیکبین دی او بل به لرې شیان بویني، نږدې به نشي لیدلی. بعض زیات اشخاص شته دي، نو دا کدی شي به ډاکټر ته مراجعه وکړو. ډاکټر شي دوته توصیه کو چې دوته به عینکې جوړې وي چې موږ تاسو د وخت په تجربه کې ووی. تجربه مو کله تجربه داسې وه چې که چېرته مثال موږ وغواړو د هغه نه استفاده وکړو، مثال د نزدیکبین سترګو نه استفاده وکړو، نزدیکبین سترګې په دوه وی چې موږ د کومې عدسې نه استفاده وکړو، په نزدیکبین کې چې دی دوې عدسې، په دوربین کې دوه عدسې نه مو استفاده وکړو. یوه عدسیه چې وه محدبه وه چې 100 میلی متره وه، بل چې وه 200 میلی متره وه. ابل چې دی په هغه کې مو استفاده ته وکړه، په نزدیکبین کې چې یوه مخاره وه یوه محدبه وه. خدای وکړو چې دا درس هم زده شوی وي او تجربه تاسو وکړله، کېدای شي سار مې خلاص شي. اوس به راشو په نوي درس باندې پیل وکړو. نوی درس زموږ تاسو څه دی؟ شپږتمه صفحه میکروسکوپ دی. مخکې دونه چې په درس لوشي، اول میکروسکوپ وي چې میکروسکوپ څه شی دی. میکروسکوپ میکروسکوپ لا دو یونانی کلمو څخه جوړ شوی دی. ښه، چې میکرو په معنا دی واړه. میکرو په معنا دی چی شو؟ واړه یا کوچک، یعنی اصطلاح کوچک پارسی خورده ای؟ او سکوپ مانا دل چی دیه؟ دلی دل دی. سکوپ مانا دل چی دیه؟ دلی دل دی. خواه میکروسکوپ چې دی له دوه یوناني کلمو څخه جوړ شوی دی چې میکرو په معنا د واړه یعنی کوچک او سکوپ معنا د لیدلو دی. میکروسکوپ هغه آله ده، میکروسکوپ هغه آله ته ویل کېږي، هغه وسیله ده، هغه آله ده چې د ډېر کوچني شیانو چې په سترګو نه لیدل کېږي د میکروسکوپ په واسطه څنګه لیدل کېږي. لکه څرنګه چې موږ تاسو په تعریف کې وایو چې میکروسکوپ له دوه یوناني کلمو څخه جوړ شوی دی چې میکرو یعنی واړه، سکوپ معنا د لیدلو، ډېر کوچني شیانو چې هغه به نه شي کولی په سترګو وینو د میکروسکوپ په واسطه څنګه وینو. د ته څه ویل کېږي؟ میکروسکوپ تعریف شو.
بیا مو تاسو وی چې مایکروسکوپ چې دی مختلف انواع لري، مختلف انواع لري، یعنی دلته چې دی چون مو د څو انواع نه مثال هغه کو چې مختلف انواع لري چې دا تاسو په کتاب کې نشته دی. خارج تاسو مایکروسکوپ د څو انواع زه تاسو ته لیکم مثال په توګه مختلف ډولونه لري. ښه، اول مثلا مایکروسکوپ الکترونی، دا یو مایکروسکوپ شو. بل مایکروسکوپ چې دی مثال په دوکم دا څو تاسو تلیک ما سره ډیر انوالی دي الکترولی رو بشي. بل چې دی مایکروسکوپ بزاره. مختلف انواع میکروسکوپ نوری، هم داشت ادامه زیاد تقریبا 20 نوع داشت. مثلا میکروسکوپ الکترونی نگاره و اتمی و پراپوشی و پولاریزه و مرابع نپش و زمینه سیار، فلورسیدانت، اختلاف پاس، یعنی زیاد انواع لري چې دلته صورت ما و د بلګه په شکل څو ستاسو نمونه ذکر کړل چې اوس هغه په لوړې سیمو کې کېدای شي تاسو بیا ولولئ. یا صرف دلته تاسو د مایکروسکوپ سره آشنا شئ یا د تعریف سره. د څو انواع مې په دوه خاطر ته ولیکل چې تاسو ونیوئ چې دا یو مایکروسکوپ دی. مختلف انواع لري چې تاسو کولی شئ په لوړې سیمو کې دننه به استفاده وکړئ. اوس برا شو تاسو زه مایکروسکوپ معرفي کړم. ګران محترم زده کوونکي چې مایکروسکوپ چې دی کوم برخه لري، کوم غیر چې تاسو کېدای شئ مثال کله د مایکروسکوپ سره آشنا شئ یا کار وکړئ. نو تاسو متوجه اوسئ دلته یو تصویر دی ما تاسو ته چاپ کړی دی. د تصویر کې مایکروسکوپ مختلف مواد دي. متوجه اوسئ دغه مایکروسکوپ هغه چې دی دلته څه ویل کېږي؟ اوکولار ورته ویل کېږي. اوکولار ورته ویل کېږي چې دلته چې کله تاسو تجربه کوي دلته نور لګیږي. دلته په دې کې ګورئ دا څنګه دی، دلته اوکولار ویل کېږي. بل چې دی د مایکروسکوپ پایه ده، دلته څه ویل کېږي؟ د مایکروسکوپ پایه ویل کی دغه لولاج. مایکروسکوپ لولاج چې ده دغه زته ده څنګه ده لولاج شو. دا چې کولر شو دا څنګه شو پایه شو. بل چې د مایکروسکوپ دسته ده، دا چې ده دغه شمه نیول د مایکروسکوپ چې دسته ورته ویل کی. بل چې ده د پلاتین صفه دغه تحصیل کی د پلاتین صفه ویل کی چې دلته تاسو شای ورته ایده مثلا پیاز ورته ایده کیدای شي مثال خبري هر او جده تاسو غوړي دلته کی ده تاوی دلته تاسو شای ورته ایده اعلان نور ورسی دلته بل خو ایده په واسطه تاسو کی وینه دا تصویر کې پلاتین صفحه ویل کی. ابل چې دی تنظیموین کې فیش دی دلته دوا پیچ لري. یو چې دی دا دی یو ډیر دقیق دی دوا پیچ شو د برسران پیچ دی دا تنظیموین کې دی سری پیچ دی دا پورته کار ته رسید. هغه ابل پیچ دی دا دقیق دی یو د لاندې دقیق شو او دا چې دی سری دی دوا پیچ نه لري. ابل چې دی د مایکروسکوپ لوله گردان دی دغه چې دی د مایکروسکوپ دغه شیشې دی گردان دی شتوی هر شین تاسو استفاده کیا توجه وسیا. ابل چې دی ګرام هغه د فیاګرام دی چې دلته په بده کې هغه خل کی دغه فیاګرام ورته ویل کی چې د مایکروسکوپ کې شای کې دی دلته تاسو د قید کې شو نه خوري. ابل چې دی ګیرا ده ګیرا خو دلته مرته وي چې د ګیراګون دی چې بده کې شای کې دی. ابل چې دی دیافراګم دی او دغه لاندې دی هغه د چې کله هغه ته ور کی ده دو ته چې د نور چې دلته په شیشه ولګي بل اخر دوه ځای انعکاس وکړو دو ته چې بل اخر په سترګو تاسو وینئ. اول چې دی د نور منبع ده چې د اخري هغه چې دی تصویر کې د نور منبع ده چې دغه تاسو په تصویر کې وینئ. د مایکروسکوپ چې دی کله چې تاسو لاړې یا لابراتوار ته یا هغه ته چې اوس آشنا وایې چې مثال څو برخه نه جوړ شوی دی تاسو کولی شئ چې دا اوکولر دی د مایکروسکوپ دسته یا لاستی دی د پلاتین صفحه ده دغه د تنظیمونکی سری پیچ دی
او دا تنظیمول که دقیق پیش دیدل دوه پیچلی دی او دا پیچ دی او دا پیچ دی ابل چې دی دای پایه د اعلان چې پیښه دی ابل د میکروسکوپ له لاده چې دال د ویداد تاسو پوند کې ګوریا بل چې دی گردان دی دغه تابې کې دلته بل چې دی ابجکټیو دی چې دا اعلان دی دغه غدی سترګې دی مثال خبره په دکې ګوري ابل چې دی د ګیراګانی دی د افراګرام دی او د نور منبع دی دا کې شي تاسو متوجه شوی دغه تصویر څه تقریبا دا یو شی هغه دی مایکروسکوپ دی ګران محترم زده کوونکو چې شي په مایکروسکوپ کې ډیر مهم دی مایکروسکوپ چې دی د چوشنه په مایکروسکوپ کې د دوه عدسیو استفاده شوی دی چې یو چې دا د سترګې عدسیه ده ابل چې دی د شی عدسیه ده که تاسو دلته وګورئ دا د سترګې عدسیه ده ځکه ګورم دا یو عدسیه ده ابل عدسیه چې شي ده د شی عدسیه ده چې شای دلته څنګه دی بل سره څنګه دی کې خوري دلته چې تاسو کې دی دا یو عدسیه شوه او په مایکروسکوپ کې چې دی دوه عدسیو استفاده شوی و د سترګې عدسیه شوه او یو چې وه د شی عدسیه ده یو دا عدسیه دلته چې دی و اعلان دی ده نو ګورم محترم زده کوونکو خدای وکړي چې تاسو دغه درس هم زده کړی وي زه بیا تاسو ته یو خلاصه کوم مایکروسکوپ چې دی د دوه یوناني کلمې څخه جوړ شوی دی چې میکرو په معنا د واړه او سکوپ معنا د لیدلو یا چې یو مایکروسکوپ هغه آله ده چې ډېر کوچني شیان چې موږ یې په سترګو نشو لیدلی د مایکروسکوپ پروسسینګ کوو ووینو ته څه ویل کې مایکروسکوپ ویل کې او کیدای شي او بل چې مایکروسکوپ مختلف انواوې لري دلته ما تاسو ته اختر رسم کړل چې مثال الکترونی دی یا مثال نوري دی یا موارب نفش دی یا مثال گزاره ده یا مثال مغناطیسی ده زیاد انواع لیده چون دلته مو یو ساده اغه نه استفاده کړی ده میکروسکوپ نه چې نوری میکروسکوپ ده یا تاسو کولای شئ د مختلف اغه نه څنګه که استفاده وکړئ بیا تاسو ته میکروسکوپ انواع معرفي کړئ چې میکروسکوپ چې ده مثال د کولر ورته ویل کی د چې ده د میکروسکوپ عدسیه ده د چې ده میکروسکوپ چې ده تنظیمون که پیش ده یو دقیق پیش ده یو چې ده سری پیش ده اول چې ده ګیراګانی دی مثال د پلاتین صفحه ده مثال دا چې دی د جسم هغه د عدسیه ده او دا چې دی مثال لاس ته دی دا پایه ده دلته چې دی په عدسیه څنګه دی نور پرغله دی نور ورکوي انتقال ورکوي دا بل اخره جسم هغه شی ته ورکوي شی د سر په واسطه کولای شي شي دا وګوري اوس دلته چې دی چون دا سي تجربه به تاسو کولای شي په لابراتوار کې مثال په لوړو سیمپونو کې تاسو لاړی تاسو کولای شي شي دا په منظم شکل تاسو یو شی وخلې حجره وخلې یا د پیاز وخلې بل حجره وخلې تاسو په دې کې وینئ د تاسو ته معلومه شي چې وقت مایکروسکوپ چې دی هغه آله ده چې ډېر کوچني شیان چې دی په سترګو لیدل کېږي چې سترګو نه لیدل کېږي یا تاسو بده هغه په واسطه څنګه کې ووینئ یا کېدای شي مثال خبرې تاسو د مایکروسکوپ سره آشناسي پیدا کړي وي او مختلف انواع دا چې دی د استعمال ځایونه دي تاسو وګورئ مایکروسکوپ چې دی په شپخانو کې او په روغتونونو کې مثال په لابراتوارونو کې په پوهنتونونو کې چې موږ وغواړو چې مثال درس ورکړو یو شی تجربه کړو په مکاتبو کې او دا زوی کې چلته موږ وغواړو چې بعضې مریضۍ هلته خبره شي وزه په دغه مریضۍ د کرونا شي دمه کولی شو چې د مایکروسکوپ په واسطه یعنی وینه واخلو هغې وګورو دلته کدای شي دا موږ ته معلومات وکړو دغه ټول شیان چې دي د مایکروسکوپ په واسطه چې په سترګو نه لیدل کېږي څنګه کېږي تشخیصیږي یا تاسو هغه شیان وینئ نو دا د مایکروسکوپ چې دی د استعمال ځایونه وو په ورځني ژوند کې اهمیت دغه دی که چېرته تاسو مایکروسکوپ نه وای موږ به هېڅ تشخیص نه شوی کولی نو دا د مایکروسکوپ برکت دی چې هر څه موږ ته تشخیصي وي موږ ته نتیجه لاسته راکړي بالاخره موږ هدف ته رسوي نو دا چې دی د مایکروسکوپ په واسطه موږ کولی شو د لاسته راوړو مایکروسکوپ ما تاسو ته وایو چې مختلف انواع لري په نورو هېوادونو کې د مایکروسکوپونه استفاده کوو هغه پرمختللي هېوادونه دي چې مختلف تاسو انشاءالله په لوړو سیمپو ته راشئ مختلف مایکروسکوپونه دي تاسو کېدای شي د ټولو سره آشنایي پیدا کړئ او دا مایکروسکوپ چې یو نوري مایکروسکوپ او یو ساده چې تاسو ته ما معرفي کړلو او په تخته باندې چې دی دغه هغه چې نصب دی دم دی کوم دی یو نوري مایکروسکوپ دی چې د نور په واسطه چون دلته برق کې نشته برق نشته چې موږ د برق سره وصل کړو صرف دلته نور ورکوي نور جسم ته هغه ورکوي بلخه دلته سترګه کې تاسو شاید څنګه کې وینئ دا تصویر کې یو نوري مایکروسکوپ ویل کې یو ساده مایکروسکوپ دی نو خدای وکړي چې مثال تاسو د نننۍ ورځ د هدف تسیدلی وي موږ تاسو نن یو د مایکروسکوپ تعریف وکړو د مایکروسکوپ انواع ووی د مایکروسکوپ د استعمال ځایونه ووی د مایکروسکوپ اهمیت په ورځني ژوند کې انشاءالله چې په دغه هغه باندې تاسو سرخلاص شوی یا خپل هدف ته رسیدلي وی او به تاسو په راتلونکي کارخانګي چې د کارخانګي دغه ده چې تاسو به خپل کورو ته لاړی یو مایکروسکوپ به پیدا کړه د په اړه به څو انواع مثال په کتابو کې یو څه پیدا کړئ تاسو بلیکئ او د دو مثال د استعمال ځایونه او اهمیت چې دی بیا بل اس چراغ لري تاسو کتابچی ګورم هم د کورنۍ دنده ده
خدای او کشیده کورنۍ دنده په خرڅه سره ورسوله او ان شاء الله نورم په مهربان خدای سپارم په آباد او آزاد افغانستان په هیله. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.